میزبان عزیز ستاسو لدی جماعت پیش امام و خطیب ددغ مدرسی مدیر و محتمیم حضرت مولانا قاری داود صاحب دامت برکاتهم العالیہ داوی برادر مکرم حضرت مولانا قاری ناصر سے دامت برکاتهم او دا ختم قرآن بدی بابرکتا پرونقا محفل کی تشریف فرما جدی علاقی دیر و غیرتمندو عزتمندو بدین ایمان او قرآن باندی مینو زمان قابل قدر محترم مسلمانان انو نن الحمدللہ ستاسو دکلی خالق زوب بدی جامع مسجد کی دمیادان بدی جماعت کی تاسو مالک بولے مخبر بیلمنو کا اہلا و سہلا و مرحبا دوی تشریف آوری اللہ زمان دبار مبارک وگر سے تاسو مالک بولے بولے انا بیارتا ما خام دا منصب بولے خبر اکتوم و بیان درکو مزمات مزاجنا خواقفی کال کی کوئی سنو پنځه پیری زمو ملاقات کی اول ځل نه ده ما کیسه میلمانه بنور راځي ځکه فورا راغلم بل زه تم روانه ما علي سي وی چې دې ځل با ته دوه وجو راځي او الحمدلله الله دوه وجو سره باران راوړ موږ مو کړه او ډاری کارو شو او بل دا خبره هم راستاله سپوره زوس به وکړم کوشش ودا کوم چې کلم په داسې محفل کې کینو د دې محفل حق باندې